السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. علما د عمري خلافت یو عجیب داستان را نقل کوي. هغوی وایي چې یوه ورځ عمر رضی الله عنه ویده و چې ګوري ناڅاپه ځمکه ولړزېده او زلزله وشوه. په دې وخت کې عمر رضی الله عنه راپاڅېدو او وویرېدو. یو څوک یې ولیږلو چې ټول خلک راټول کړي. حال دا چې د خلکو د راټولولو وخت هم نه و، ځکه نه د اختر ورځ وه او نه د جمعې ورځ وه، خو بیا یې هم خلک راټول کړه. په دې وخت کې عمر رضی الله عنه منبر ته وختو او خلکو ته وایي چې ای خلکو دا څه دي؟ دا زه څه ګورم؟ تاسو دومره زر بدل شوئ او دومره زر متغیر وکړو. سبحان الله. تاسو وګورئ عمر رضی الله عنه څوک او چاته لګیا دی. بیا ورته وایي چې که چیرته یو ځل هم بیا زلزله وشوه او بیا ځمکې ټکان وخوړو نو زه دا ځای پرېږدم او ځم بل چیرته. تاسو فکر وکړئ چې کوم ځای پرېږدي؟ هغه ځای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې وفات شوی او دفن شوی دی او ځي بل چیرته. د عمر رضی الله عنه ویره د الله سبحانه وتعالی د عذاب څخه وګورئ. نو له دې څخه موږ ته دا څرګندېږي چې زلزله چې ده یو مصیبت او یو عذاب دی د الله سبحانه وتعالی له لورې، او الله سبحانه وتعالی په خپلو مسلمانانو بندگانو باندې امتحان، مصیبت، غم ځینې وخت دې په خاطر هم راولي چې خپل ځان ته یې متوجه کړي. ځکه چې یو انسان ډېر په غفلت کې لوېدلی وي، امتحان رب العالمین پې راولي. په دې کې د ده خیر وي. خیر یې په څه کې دی؟ چې الله ته متوجه شي. نو زه وایم چې وخت یې ډېر رسېدلی دی چې مونږ او تاسو رب العالمین ته وفس شو او رب ته متوجه شو. السلام علیکم.